نو ډیمو کانټنټ لپاره به تاسو ایکسپورټ کړئ. ما سي چل وکړو دا یو کم سایټ دی، دا زما سره یو بل سایټ پروت و په دې ډیمو ډاټ کوډ ډیمو په نوم باندې. نو په دې کې هم ما په دې فیکل پریسر باندې دا پوسټ چې دی دا یو پیر امپورټ کړو. نو ما داسې کار وکړو چې دا آپشن هم ډایرکټ په کې وګورو چې دا په کې هم زده کوي چې مطلب د یو ویب سایټ نه بل ویب سایټ ته که صرف یو خاص ډیټا کاپي کوئ نو هغه به څنګه کوئ. دلته کې ټولز آپشن کې آپشنز دي امپورټ او ایکسپورټ. نو ما د دې ځای باندې ایکسپورټ کلیک کو، ایکسپورټ باندې مې کلیک کو او صرف مې پوسټ سلیکټ کړل. زما ټول کانټنټ نو پکار، صرف مې پوسټس پکارو. نو دې ځای کې دا ټول پوسټ ما سلیکټ کړل کې مختلف سټیټس د هغې مطابق تاسو سلیکشن کولی شئ او ډاونلوډ ایکسپورټ فایل مې ووهو. نو په دې سره ما سره فایل ډاونلوډ شو. فایل چې دی ډاونلوډ شو، دلته کې ډاونلوډز فولډر کې XML فایل به دی ډاونلوډ کی. هغه ویب سایټ نه فایل نوم د ډاونلوډ شو .xml په نوم باندې او د دې دا ټایم چې دی تاسو کتلی شئ 3:50 چې د دې نه 3 منټه مخکې ما ډاونلوډ کو. هغه فایل مې دا ځای نه ډاونلوډ کو، بیا راغلم د خپل ویب سایټ ته کوم کې چې زه کار کوم بلاګ هیلپ او په دې کې سیټینګ آپشن ته راغلم ټولز ته او په ټولز کې امپورټ مې کلیک کو. په امپورټ کې دلته کې مختلف آپشنز دي. دلته کې ورډپریس امپورټر دی، دلته کې هم انسټال نه او ډیټیل بټن چې څنګه دلته کې ښایي دلته کې هو خوله. ما چې رن امپورټر انسټال مې وو او د هغې لپاره به دا یو پلګین انسټال کړی. پلګین سیکشن کې وګورو ورډپریس امپورټر دا پلګین د انسټال کو. د پلګین انسټالونو نه پس چې دلته کې ما په ټولز کې په امپورټ آپشن کې دا رن امپورټر بټن والا او فایل چوز فایل نه مې هغه فایل چوز کو کوم XML فایل چې ما ډاونلوډ کړو. فایل چوز کول نه پس مې دلته کې زه فایل چوز کوم دوباره، زه به ډریګ اینډ ډراپ کوم ځکه ماته دا اساني او په دې باندې عادت شیم. نو ډریګ اینډ ډراپ مې کو او اپلوډ فایل اینډ امپورټ دا آپشن مې وو. بیا کم ایډمن دپاره یا کم اتر دپاره اساین کول مې غوښتل، دا اساین کول غوښتل دغه پوسټ هغه مې سلیکټ کو او دا ډاونلوډ امپورټ فایل اټیچمنټ او دې نه پس سبمټ مې کلیک کو. سبمټ کلیک کول سره دا ټول فایلز چې پوسټس کې هغه پوسټ چې دی هغه ټول دلته کې راغلو. نو تقریبا چې دی نمبر آف پوسټ 22 پوسټس پکې پبلشډ پوسټ دي. نو که دا پیج زه اوس ریفریش کوم هوم پیج دلته کې بلاګ پیج باندې او ماته پته صحیح ولګي دلته کې مختلف چې دي پوسټس ایډ شو. نو هغه ډیمو کانټنټ امپورټ شو او اوس په زمونږ کار یې د دې د هغه کولو ډیزاین جوړولو او د خپل دغه فوکس کول. نو پیجز سیکشن ته به راشو، کم امپورټنټ پیجز چې بلاګ ویب سایټ دپاره ماته اوس ښکاري. سیمپل پیج به زه ټریش ته موو کوم، د دې ماته ضرورت نشته. هوم پیج مې جوړ کو، بلاګ پیج مې جوړ کو. بیا تاسو ویب سایټ دپاره به خپل کم پرایویسي پالیسي هغه کوکیز کم پالیسي چې هغه پیجز به ایډ کوئ. خو دا کم ضروري بیسک پیجز چې هغه یوزرز چې زیات وزټ کوي او کانټنټ چې پکې. نو هوم او بلاګ ما جوړ کړي الریډي. یو به پسې زه پیج جوړ کم about us پیج به جوړ کم، about us پیج به زه جوړ کم او پبلش مې کوم او له دې نه پس به زه یو بل پیج جوړ کم کانټیکټ پیج. دا 4 پیجونه پوره دي کانټیکټ اس او نور بیا کم دغه چې د آپشنز پکې به مونږ ګورو لکه بلاګ سوري ګیسټ پوسټ آپشن چې ګیسټ پوسټ په پنګ پرې کې څنګه انکلوډ کړو. خو چې کله موږ یا پلګ ان ایډ کړو هغې نه پس پر هغې پیجز سره ګورو. اوس دا پیجز دي او دا پیجز د دې سیټینګ ما الریډي کړو په پریویس ویډیوز کې په ریډینګز نه سیټینګ دی دلته کې چې پوسټ پیج دا یو دی او هوم پیج چې دی فرنٹ پیج دی. نو د سایټ فرنٹ پیج هم موجود دی، پوسټ پیج هم موجود دی. سټارټ پې واخلو د هوم پیج نه هوم پیج په ایډیټ بټن باندې به کلیک کو او په دې ځای کې به ایډیټینګ سټارټ کوم. ایډیټینګ چې سټارټ کړو دلته کې دا یو قسم له ایډیټر دی چې دی ته نوم وایي ګوټنبرګ. یو ګوټنبرګ ایډیټري او دویم ایډیټر چې دی هغه دغه ایډیټري کلاسیک ایډیټري. نو نیکسټ ویډیو کې به موږ وګورو چې ګوټنبرګ ایډیټر څه ته وایي، کلاسیک ایډیټر څه ته وایي، په دې دوانو کې ډفرنس څه دی.